محترم حاضرینو، ستاسو په حضور کې ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث مبارک پیش کې. د حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو اهم موضوع او اهم خبرې ته اشاره کړې ده او زه ستاسو حضور کې مختصرا د هغې خبرې لږ وضاحت کوم. یو طرف ته زموږ معاشره کې او د معاشرې په موجوده حالاتو کې د هغې خبرې وضاحت کول ضروری دي، او بل طرف ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په عامو تعلیماتو کې د هغې ذکر انسانان ډیر کم کوي. نو د هغې موضوع او د هغې خبرې د ضرورت په خاطر باندې ما ستاسو حضور کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه حدیث پیش کړي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نبوت چونکه عالمی نبوت دی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت یو خاص صفت او امتیاز هغه دا دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خاتم النبیین نبی دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک وی مثلی و مثل الانبیاء من قبلکم، زما او زما سمخ کې چې څومره انبیا تیر سوي دي دا هی مثال داسې دی کمثل بیت فاحسنه واجمله الا موضع لبنه فی الزاویه. لکه یو سړی خونه جوړه کړي، هغه خونه ډیره ښایسته وي، هغې خونه باندې انسان ډیره خواري وکاږي، هغه خونه ته ډیر حسن او ښایست ورکړي. خونه ټوله مکمله سي الا موضع لبنه فی الزاویه، د هغې خونې په کونج کې د یوې خښتې ځای پاتې او هغه خښته چې زه رالم هغه زه وم. نو زما په راتګ باندې د نبوت خونه مکمله سوه. نو انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، زه په ټولو انبیاو کې آخرنی نبی وم، زما څه وروسته بل نبی نه راځي. وانتم خاتم الامم لا امة بعدکم، او تاسو د ټولو امتو آخرنی امت یاست او ستاسو څه وروسته بیا بل امت نه راځي. نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت یو خاص امتیازي صفت دا و چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لکه څنګه چې نبوت عالمي و دغه رقم نبوت هم آخري و. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت څخه مخکې چې د مځکې ته څومره انبیا راتلو د هغې تعلق به د یو علاقې سره و، د علاقې نبي به و، د هغې تعلق به د یو قوم و قبیلې سره و، د یو قوم و قبیلې نبي به و، او د هغې تعلق به د یو زمانې سره و، یو خاصه زمانه ته به نبي و. مثلا د پیغمبر علیه السلام څخه مخکې حضرت موسی علیه السلام راغلی. حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام صرف په مصر کې نبي و. بس د حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام نبوت صرف در بنی اسرائیل پورې و، او د حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام نبوت صرف د عمر پورې و چې د عمر ختم سو، نبوت هم ختم سو. حضرت شعیب علیه السلام راغلی او د هغې نبوت صرف مدینو کې و او د مدین قومونو ته و، او د شعیب علیه السلام در عمر پورې و. حضرت لوط علیه الصلاۃ والسلام راغلی و د هغې نبوت صرف مؤتفقه ته و، او په مؤتفقه کې چې کوم قوم پروت و هغې قوم ته دی نبي و، او چې لوط علیه السلام زندگی تیره سو نبوت هم ختم سو. لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نبوت عالمی دی، ځکه الله تعالی ورته انا ارسلناک للناس کافة بشیرا ونذیرا، ما ته ټوله انسانیت ته نبی او ټوله انسانیت ته به زیری د جنت ورکوي او ټوله انسانیت به د جهنم څخه بیروي. ځکه پیغمبر علیه السلام یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا، زما نبوت د یو علاقې سره تعلق نه لري، زما نبوت د یو قوم و قبیلې سره تعلق نه لري، او زما نبوت د یو وخت و زمانې سره تعلق نه لري. چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دنیا ته راغلی، د مځکې چې څومره کره و خطه ده دې ټولې ته نبي سو. چې کله دی دنیا ته راغلی در قیامته پورې چې څومره زمانه ده دې ټولې زمانې ته نبي سو، او د دې مځکې پر مخ باندې چې څومره انسانیت او قومونه آباد دي ټوله انسانیت او قومونو ته دی نبي سو. د پیغمبر علیه السلام نبوت صرف عربو ته نه و، د پیغمبر علیه السلام نبوت صرف قریشو ته نه و، د پیغمبر علیه السلام نبوت صرف بنو هاشم ته نه و، بلکې انی رسول الله الیکم جمیعا. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې زما نبوت ټوله انسانیت ته دی،
او الله ورته ویلي یکون للعالمین نذیرا چې ټول عالم ته تبیر ورکي. او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نبوت د مکی د مځکې پورې نه قسم د بعثت د مکی پر مځکه باندې وسو، لیکن نبوت د مځکې پر هر کونج باندې پر هر طرف باندې چې د مځکې څومره خطه ده او څومره کره ده هغې ټولو ته رسېدلی. نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم تعلیمات راځي د انسانیت یا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په تعلیماتو کې چې کوم احکام د انسانیت ته پیښیږي هغې احکام در قیامت پورې قابل عمل بلل کېږي. چې در قیامت پورې څومره انسانیت راځي د پیغمبر علیه السلام په دې تعلیماتو به عمل کوي، او چې در قیامت پورې څومره قومونه راځي د پیغمبر علیه السلام په تعلیماتو کې چې کوم احکام دي هغې احکام پر دوی نافذ دي، په هغې احکامو کې دننه به دوی زندګي تېروي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو دوه اړخه دي. یو اړخ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو دا دی چې دا روا دی، دا ناروا دی، دا جایز دی، دا ناجایز دی، او دا حلال دی، دا حرام دی. لکه عام طور د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دغه تعلیماتو څخه زموږ شریعت جوړ شوی دی، او زموږ د شریعت کتابونه په دې باندې ډک دي چې روا او ناروا، جایز او ناجایز، صحیح او غلط. او دا غره کم دي کې دا ښکاره دی چې دا حکم پر تا باندې فرض دی، دا حکم پر تا باندې واجب دی، او دا حکم مندوب دی، او دا مستحب دی، دا مباح دی. او دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو یوه حصه ده. او دویمه حصه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو هغه دا ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپلو تعلیماتو کې در قیامت پورې چې کوم حالات راځي دا یې ټول ښکاره کړي چې د انسانانو مخ ته دا حالات را روان دي، د انسانانو مخ ته دا مسائل را روان دي، او انسانان د دې مشکلاتو سره مخامخ کیږي، او په دې مشکلات چې رافیسو انسانانو د پاره زندگی تیرول او د انسانانو د پاره د ځان خلاصولو به کومه ذریعه وي. نو در قیامت پورې چې پر انسانیت باندې کوم حالات را روان دي د هغې حالاتو وضاحت هم پیغمبر علیه السلام په خپلو تعلیماتو کې کړی دی، او هغه تعلیمات د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ټولو خبرو یو ډېره لوی حصه بلل کېږي چې در قیامت پورې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د انسانیت دپاره ټولو مشکلات بیان کړي دي. او کوم مشکلات چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت په نگاه او نظر باندې داسې دي لکه لیدلي چې وروسته به پر دې امت باندې کوم مسائل راځي، دې امت کې به کومې فتنې راځي، او دا امت به د کومو مشکلاتو سره مخامخ کیږي، او دا امت باندې به کوم حالات راځي، او یو مومن انسان، یو پر سیده لار تګ کوونکی انسان هغې به په دې حالاتو کې د ځان د خلاصون دپاره کومه لار لټوي، په کومه ذریعه، په کومه لار، په کومه طریقه به هغې ځان د مشکلاتو څخه خلاصوي. دا هم د پیغمبر علیه السلام د تعلیماتو یو لویه حصه ده. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپلو خبرو کې د دې وضاحت پوره کړی دی، چونکې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله تعالی د یو رحمت په شکل دی امت ته راستولی، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې به د دې امت سره ډېره مینه وله، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سوچ او فکر کې به همیشه د دې امت خلاصونو چې امت د جهنم څخه څنګه خلاص شي، او امت د الله تعالی د عذاب څخه نجات څنګه پیدا کړي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت چې تاسو وګورئ نو هغې کې دا لیکلي دي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم دائم الفکر و متواصل الاحزان. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ټوله زندگی په فکرونو کې تیروله، او د دې امت په حق له پر پیغمبر علیه السلام باندې ډېر اوږده غمونه او ډېرې اوږدې پریشانۍ او ډېر اوږده سوچونه او فکرونه تیرېدل. نو همیشه په فکر کې ډوب، همیشه په غم کې مستغرقه زندگی د دې امت په شکل، په د دې امت په خاطر باندې پیغمبر علیه السلام تیروله. هغه فکر د دې شي نو چې یاره زه به مال او دولت څنګه راجمع کړم، هغه فکر چې د دې هغې د دې غم او فکر نو چې زه به د دنیا کې عزت او منصب څنګه پیدا کړم، هغه فکر د دې نه ورو چې زه به په دې دنیا کې شان او شوکت څنګه پیدا کړم. ځکه هغې خبرې پیغمبر علیه السلام ډېرې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی ډېرې وختي لا فیصله کړې وې چې پیغمبر علیه السلام انا سید ولد آدم، زه د ټولو آدم د اولاد سردار الله تعالی جوړ کړی، لیکن هغې فکر او غم د دیو چې زما امت به د جهنم څخه د الله تعالی د عذاب څخه نجات څنګه پیدا کړي، چې
چې کله بشپه راله نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به په دې شپه کې د ورځې مکه مکرمه کې به وګرځېدی او چې چونکې څومره دعوت به وشلاوی او خلک به دین ته څومره متوجه کړل نو بیا به شپه راله چې شپه به راله د پیغمبر علیه السلام سره به دومره غم او فکر ورسره و چې د ډېرې ژړا سره به د پیغمبر علیه السلام دا سینه داسې خوټ کېدله او د سینې د دې خوټ کېدو غږ به اورېدل کېدی نو بیا به په شپه کې حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام رالی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته به تسلي ورکوله ولربک فاصبر د الله دپاره لږ صبر وکړه بس. لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زړه به تسلي و آرام نه کاوی او بیا به حضرت جبرائیل علیه السلام رالی واصبر فانک باعیننا ای پیغمبره ته لږ صبر کوه ته زموږ په نگرانی کې موږ تا ته ګورو موږ ستا د حالاتو څارنه کوو. لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غم او فکر به ډېر زیات و د هغې څه باوجود به دریم ځل حضرت جبرائیل رالی واصبر وما صبرک الا بالله ولا تحزن علیهم ولا تکو فی ضیق مما یمکرون. ای پیغمبر ته صبر کوه ستا د صبر بدله الله تعالی درکوي او د دې خلکو په خاطر باندې ډېر غم مه کوه د دوی د مکر او د پریک په خاطر باندې ډېره په پریشاني او په سوچ کې ځان مه اچوه. لیکن ډیر ځله به حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام څلورم ځل په یوه شپه کې راتلی ولعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. ای پیغمبره شاید ته به ځان تباه کې ته به ځان هلاک کې د ډېره غمه څه چې دا خلک ولې ایمان ته نه متوجه کېږي. نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره به د دې خبرو ډېر فکر ورسره و او د امت به ډېر غم ورسره و. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث مبارک وی وای زما او زما د امت مثال او انسانانو ته وای زما او ستاسو مثال هغه داسې دی لکه یو سړی چې د باندې اور بل کړي او چې کله په شپه کې اور بل سي نو پر هغې باندې خصمانان ډېر راځغلي او پر هغې باندې پتڼان ډېر راځي او هغه خصمانو پتڼ ځان په دې اور کې اچوي او هغه سړی ورته ولاړ دی ځکه هغې ته دا اور ښایسته معلومیږي لیکن هغه سړی ورته ولاړ دی په ډېر محنت باندې دا خصمانان د اور څخه غورځي ورته زما مثال د دې امت داسې دی الله تعالی د جهنم اور بل کړی دی او زما امت په منډه باندې راځغلي دی اور ته ځان ورچي ځکه هره ګناه کول دا د جهنم اور ته ځان اچول دي او زه په دې ته ولاړ یم او دې خلک د اور سره ګرځوم او په دې کې زه ډېر محنت کوم او په دې کې زه ډېر مشقت کوم او زما کوشش دی چې زما امت د اور څخه محفوظه سي او دا یو حقیقت دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول ګناهونه راته پیښوي او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ښوولو سره سره موږ د هغې ګناهونو څخه نه راګرځو. سهار هدایات دي د ماښام هدایات دي د ورځې هدایات دي د شپې هدایات دي او انسانیت ته دا پیغام دی چې د ګناه سره ګرځېدل او ګناه دا د جهنم اور ده. لیکن که زه دا وایم چې انسانیت هغې په زوره باندې په منډه باندې د پیغمبر څخه ځان خلاصي او ځان جهنم ته وراچي لا به هم په دې خبرو کې غالبا مبالغه نه وي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې انسانیت د راګرځولو دپاره څومره غم خوري او انسانیت په څومره لاپروایي او بې لاوبالي کې هغې د جهنمه پورې ځان رسوي. نو ما درته ویل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره چې کوم فکر ورسره و هغې صرف د هغې امت فکر نه و چې کوم امت د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې و بلکې د هغې امت فکر هم ورسره و چې تر قیامته پورې څومره انسانیت را روان دی. نو ځکه تر قیامته پورې چې کوم حالات پیښیږي او امت د کومو ستونزو د کومو مشکلاتو سره مخامخ کیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه ستونزې مشکلات انسانیت ته په ګوته کړي دي چې انسانانو پر تاسو دا حالات راځي دا حالات راځي دا حالات راځي او چې کوم حالات د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په تعلیماتو کې را روان ذکر شوي دي نو که تاسو محدثین وګورئ د حدیثو په ټولو کتابو کې هغه حالات هغه ستړي هغه مشکلات د فتن په عنوان باندې لیکلي د حدیثو په هر باب په هر کتاب کې دا باب جلا ذکر دی باب الفتن یا کتاب الفتن چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د فتنو کوم حالات ذکر کړي دي چې زما امت باندې به دا حالات راځي. یو حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي تقع الفتن فی بیوتکم پر روانو زمانہ کې بس تاسو په کورو کې فتنې راځي که وقع المطر هغه فتنې به د باران په شکل باندې
او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې فتنو تشبیه او مشابهت د باران سره ور کړی دی. په باران کې یو خوی دا دی چې هغه په ډېر کثرت او په ډېر ډیرشت کې راځي، نه د دې معنا دا چې هغه فتنې به هم ډېرې زیاتې په کثرت او ډیرشت کې ستاسو پر کورو راځي. او په باران کې یو خدویم خوی دا دی چې یو څاڅکی وچ سوی نه دویم مشلی، چې دویم وچ سوی نه دریم سره مشلی، چې دریم وچ سوی نه څلورم مشلی. نه د دې دا معنا چې فتنې به دومره ډېرې چې د یوې اثرات لا نه ختم دویمه فتنه به راورسېږي، او چې کله د دویمې زور لا نه ختم سوی دریمه فتنه به راورسېږي، چې د دریمې سله انسانانو ځان خلاص کړي څلورمه فتنه به ورباندې راورسېږي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته وایي چې د دې وروسته به ستاسو په کورو کې زما د امت د انسانانو په کورو کې به فتنې را روانې، په دومره کثرت سره به را روانې لکه باران، او په دومره تسلسل سره به را روانې، یو پی در پی به را روانې لکه د باران څاڅکي چې پر دې مځکه باندې په کم تسلسل سره راځي. او یو بل روایت کې لا دام راځي، پیغمبر علیه السلام وایي سیکون الفتن کقطع اللیل المظلم، پر دې امت به داسې فتنې را روانې چې د هغې مثال به داسې لکه د شپې توره تیارکي، د تیارکۍ چې کومې ټکړې راځي، او د تیارکۍ چې کوم حالات راځي، او د تیارکۍ چې کومه تیاره پر دې امت باندې راځي، د شپې د تیارکۍ په شکل به پر دې امت باندې فتنې راځي. تاسو ګورئ د شپې په تیارکي کې څه دي، چې کله د شپې شپه ډېره تاریکه سي او سړی را رواني، نو بیا د سړي سلار ورکه سي، او پای کې سړی ډېر په حیرت کې راسي چې یاره اوس ولاړ پر کوم طرف سه، صحیح لار هم ورکه سي او غلطه لار هم ورکه سي، او سړی پای کې د صحیح او د غلطي بیا امتیاز نسی کولی چې دا لار سیده ده که دا لار غلطه ده. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي فتنې به هم دا رقم راځي لکه د شپې تیارکي، دا به نه در معلومېږي چې دا پر حق دی که دا بر حق دی، دا به نه در معلومېږي چې دا صحیح دی که دا غلط دی، او دا به نه در معلومېږي چې پر هدایت څوک دی او پر دلالت څوک دی. نو دې کې سړی ګډوډه سي، په دې کې سړی متحیر سي، د سړي څه هر څه ورکه سي، لکه زموږ او ستاسو پښتو کې سړی بالکل سربداله سي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دې امت باندې به داسې فتنې هم راسي. او د شپې بل خاصیت دا دی، شپه چې کله تیاره راوړي او تیاره ډېره سي، نو هغه تیاره پر ټولو مځکو باندې وغوړېږي. داسې نه چې دلته تیاره ده هلته نسته، داسې نه چې دلته تیاره ده هلته بیا رڼا ده، او داسې نه چې دلته ډېره تیاره ده هلته لږ تیاره ده، بلکې د شپې تیاره دا یکرنګه پر ټوله قوم، پر ټولو علاقو، پر ټولو مځکو باندې غوړېږي. نو د دې دا معنا چې فتنې به د شپې په شان راځي، دومره عامې فتنې به وي چې هغې به پر ټوله علاقه باندې، په هغې کې به ټوله انسانیت راګري، او په هغې کې به ښه و بد ټوله پلګړي، او باغی کې به یو انسان د هغې فتنې د اثراتو، د هغې فتنې د خرابۍ څخه به یو انسان محفوظه زندګي نشي تېرولی. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ډېره زیاته دا دعا کوله، اللهم انا نعوذ بک من الفتن ما ظهر منها وما بطن. یا الله زه د فتنو څخه حفاظت غواړم، او کومې فتنې چې ظاهري دي د هغې سم حفاظت غواړم، او چې کومې فتنې باطنن را روانې دي د هغې سم حفاظت غواړم. بعضې فتنې راسي د هغې شکل هم د فتنې، سړی په پوهېږي چې دا فتنه ده، نو هغې ته ظاهري فتنه وایي. او بعضې وخت کې فتنه را روانه ده، رنګ یې ډېر ښایسته دی او په ډېر ښه شکل را روانه ده، او د یو هدایت او د راستي د ښې طریقې په شکل پر انسان را روانه ده، لیکن چې په باطن باندې خبرېږي، په باطن کې د انسانیت دپاره فتنه وي. او دا فتنې د دې څه دعا غوښتل، او په دعا سره د دې څه پناه غوښتل، دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام معمول، او پیغمبر علیه السلام په خپلو معمولاتو کې دا دعا همیشه یادوله، اللهم انا نعوذ بک من الفتن ما ظهر منها وما بطن. یا الله چې د مځکې پر مخ څومره ظاهري او باطني فتنې را روانې دي، زه د هغې څه ستا په خاطر باندې پناه غواړم. زه صرف دا یوه خبره کوم چې فتنه څه ته وایي، او کم عمل زموږ په دې اعمالو کې فتنه بلل کیږي، او چې کله د فتنې زمانه پر سړي باندې راورسېدله، په هغې فتنې په زمانه کې د انسان دپاره خلاصون په څه باندې، د فتنې څخه به سړی ځان څنګه خلاصوي. فتنه دا یو مشهور لفظ دی، زموږ او ستاسو په محاورو مجلسو کې ډېر زیات ذکر کیږي. ډېر ځله خلک وایي یاره د فتنو زمانه ده، او ډېر ځله خلک وایي یاره ډېرې زیاتې فتنې دي،
او ډیر ځله خلک کله لوی فتنې دي، کله کشنۍ فتنې دي، کله عامې فتنې دي، کله خاصې فتنې دي. نو زموږ او ستاسو معاشره کې په هر مجلس کې د فتنې نوم اخیستل کېږي چې یاره ډېره اوس د فتنو زمانه را رسېدلې ده. او قرآن کریم کې هم د فتنې لفظ ډېر زیات استعمالیږي. الفتنة اشد من القتل، فتنه چې راورسېدله پر انسان باندې د قتلونو هم ډېره سخت دي. نو فتنه څه ته وایي؟ د فتنې معنا څه ده او فتنه کم عمل ته وایي او د فتنې څه د انسان دپاره د خلاصون لار بسي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپلو احادیثو مبارکو کې د کومو فتنو ذکر کړی دی چې هغې زموږ او ستاسو په معاشره کې نن موږ او تاسو ته را معلومې سي. فتنه لفظ دا عربي لفظ دی. د فتنې د لفظ ظاهري یوه معنا هغه دا ده چې سره زر او سپین زر په اور باندې ویلی سي او د ویلیدو څه وروسته د هغې هغه کره و کوټ ځلبیل سي چې دې کې دا صفا زره زره دی، دا کره سپین زر سره زر او سپین زر دی او دا یې کوټ دی او دا بیکاره دی. صفا یې دې خواته بوزه او بیکاره دې خواته بوزه. دغه عمل ته په عربي کې فتنه ویل کېږي چې په کوم عمل کې سره زر او سپین زر د هغې کره و کوټ د هغې صفا او غیر صفا ځلبیلیږي. عربي کې دغه عمل ته فتنه ویل کېږي. لیکن د دې په ضمن کې د فتنې یو معنا دا ده چې انسان په ازمایش او امتحان کې راسي، چې پر انسان باندې الله تعالی یو امتحان کېږدي او ازمایش کېږدي. کله کله هغه ازمایش د ډېر نعمت په وجې الله تعالی ډېر نعمت ورله ورکړي، کله هغه ازمایش د سختۍ او د مصیبت په خاطر الله تعالی سختي او مصیبت ورباندې راوړي. او په هغې سره الله تعالی د انسان د باطن ازمایش او امتحان اخلي چې یا دی نعمت کې شکر کاږي که ناشکري کوي، یا دی په دې غم کې صبر کوي او که بې صبري کوي. نو لکه څنګه چې د فتنې معنا دا ده چې په هغې سره د صفا او د کوټ او د کره او د بیکاره په مابین کې امتیاز او جلاوالی کېږي. دغه رقم فتنه هغه ازمایش او امتحان ته ویل کېږي چې الله تعالی پر بنده باندې کښېږدي. په هغې سره د بنده د باطني استعداد معلومات ځان ته کوي چې بنده په دې باندې صبر کولی سي او کې نسي کولی، او بنده په دې کې شکر ادا کولی سي کې نسي ادا کولی، او دې بنده کې د برداشت څومره استعداد دی او د بنده څومره بې برداشت او بې صبره انسان دی. نو د فتنې په دې امت کې معنا ده. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیثو کې د فتنې ډېر ذکر راځي او د فتنې هلته ډېرې معناګانې کېږي. بعضو حدیثو کې چې د فتنې معنا راځي هغه دې ته فتنه ویل کېږي چې په کم حالت کې د سړي څه حق مشتبه سي. په انسان باندې داسې زمانه راسي، داسې حالات راسي چې د انسان څه هغه حق لار کې ورکه سي، او چې کله حق د انسان سره مشتبه سي او ګډوډه سي او انسان ته نور معلومیږي چې په دې حالاتو کې حق څوک دی، باطل څوک دی، په دې حالاتو کې صحیح څوک دی، غلط څوک دی، په دې حالاتو کې رښتیا څه دي، درواغ څه دي، او په دې حالاتو کې پر صحیح پر هدایت او پر دلالت باندې څوک روان دي. چې کله دغه حالت کې اشتباه او ګډوډي رااله د پیغمبر علیه السلام حدیثو کې د فتنې یو معنا دغه راغلي. دغه حالت او دغه کیفیت ته بیا حالت او کیفیت د فتنې ویل کېږي چې پر انسان باندې حق مشتبه او ګډوډ سي. په بعضو حدیثو کې بیا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د فتنې معنا دا سوې ده چې کله په معاشره کې خرابي زیاته سي، ګناه زیاته سي، قتل زیات سي، ډاکه زیاته سي، زنا زیاته سي، او په معاشره کې بدعملۍ او نافرمانۍ ډېرې سي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه بدعملۍ ته هم فتنه ویلې ده. دا هم د فتنې یو شکل دی او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیثو کې دا د فتنې معنا راغلی ده. او کله کله بیا داسې چې په معاشره کې حق ته ناحق وویل سي او ناحق ته حق وویل سي. د انسانانو معاشره داسې چې کم شی سړي ته په سترګو باندې ورمعلومیږي چې دا برحق عمل دی، او د هغې په مقابل کې سړي ته په سترګو ورمعلومیږي چې دا ناحقه دی. لیکن الله تعالی د یو بنده سترګې او غوږونه داسې بند کړي، الله تعالی د یو سړي دماغ او عقل داسې چپا پر له وګرځي چې هغه حق ته دی د ناحق په نظر باندې ګوري، هغه ناحق ته دی د حق په نظر باندې ګوري. دغه کتلو ته هم د پیغمبر علیه السلام حدیثو کې فتنه ویل شوې ده او دا زمانه پیغمبر علیه السلام د فتنې بللې ده. او په بعضو حدیثو کې بیا د فتنې معنا دام راغلی ده چې سړی د یو عمل دپاره دلیل د ثبوت چې دا عمل په دې دلیل باندې زه ثابتوم، لیکن هغه دلیل د ثبوت یې نه دی ثبوت پکوي، نو دې عمل ته هم پیغمبر علیه السلام فتنه ویلې ده. د دې مثال به څنګه وي
یو سړی دی هغه تجارت کوي، خپل تجارت کې رشوت ورکوي. یو سړی دی هغه دکانداري کوي، په خپل دکانداري کې درواغ وایي. نو که زه هغه سړي ته وایم چې یاره رشوت خو ناروا عمل دی، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې رشوت ورکوونکی او رشوت اخیستونکی دا دواړه د الله تعالی د لعنت لاندې دي، او دا دواړه کلاهما فی النار په جهنم کې دي. نو دی دستی دلیل راته پیشي او یاره دا رشوت خو نن سبا په ټوله معاشره کې دی، په ټوله تجارت کې دی، او په ټوله زندگی کې دی، او یو سړی د تجارت والا د دې عمل او د دې رشوت څخه خلاص نه دی. حالانکه که ټوله دنیا پر رشوت اخته سي، دا د رشوت د جواز دپاره دلیل نسی کېدلی. چې کم شی د یو شي د ثبوت دپاره دلیل نسی کېدلی، دی هغه شي باندې د هغه عمل ثبوت کوي. پیغمبر علیه السلام دا فتنه ده. یو سړی دی هغې په تجارت کې درواغ وایي، یو سړی دی هغې چې کله دکانداري کوي د خپلې دکاندارۍ عیب پټوي، او پیغمبر علیه السلام د خپل شي عیب پټوي، نه یې ورښکاره کوي. باقاعده یې په رنګ لړلی، په څه یې لړلی، په دې څه یې لړلی چې هغه څوک یې په خبر نه سي. او پیغمبر علیه السلام وایي کم څوک چې عیبناکه شی خرڅ کړي او هغه مسلمان د دې په عیب باندې نه کړي خبر، د الله لعنت، د ملایکو لعنت، او د ټوله انسانیت پر د قیامت پورې لعنت دي. که زه ورته وایم چې سړی دکانداري داسې مه کوه، هغه سړي ته دا عیب ورښکاره کړه چې زما په دې شي کې دا عیب سته، او ستا خوښه ده که ته رانسې، که تا ته واره خوري خو رانسه، او که چیرې ته نه رانسې مې رانسه. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خو وایي چې عیب به ښکاره کوي، لیکن موږ اوس کوشش دا کوو چې عیب پټ کړو، چې دی په دې خبر نه سي چې دا شی عیبدار دی. او که ته ورته وایې چې سړی دا خو درواغ دي، او درواغ په تجارت کې ګناه کبیره ده، دا شی تا ته حرامیږي، ستا نفقه حرامه ده، ستا د بچي نفقه حرامه ده. او که یو سړي ته دا وایي چې سړی دا شی عیبجن دی، او عیبجن شی خرڅول او عیب مسلمان ته نه ښکاره کول، ګراک ته نه ښکاره کول، نو بیا خو پر تا باندې د الله او د ملایکو د ټولو لعنت دی. لیکن دی څه درته وایي؟ دی وایي مولوي صاحب دا دکانداري اوس په دغه رقم نه کېږي لکه ته چې وایې. ټوله خلق د دکانداري په دغه شکل کې لکه زه چې کوم، او بغیر د درواغو څخه دا دکانداري نه کېږي. که ته ما ته وایې چې درواغ مه وایه، نو د دې بجای دا راته وایه چې دا دکانداري پرېږده. که زه ورته وایم چې سړی د عیب یې ښکاره کوه، بغیر د عیبه څخه دا انسان د الله تعالی د لعنت لاندې کېږي. نو دی باره د دې دپاره د جواز دلیل دا راته پیښي چې مولوي صاحب ټولې دکاندارۍ دغه رقم دي، چې کله ته ورسې په دې ښار کې 2 دکانداره دا رقم نسې را پیدا کولی چې هغې په دې شکل نه خرڅوي. دا دی د هغې د جواز دپاره دلیل پیښي. حالانکه که په ټوله دنیا کې یو سړی بغیر د دوکې نه وي، لا هم د هغې په وجه سړي ته دوکه نه روا کېږي. نو ما درته ویل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیثو کې چې کم شی د یو شي د ثبوت دپاره د دلیل صلاحیت نه لري، دی هغه شی به طور دلیل وتا ته پیښوي. نو پیغمبر علیه السلام دغه عمل ته فتنه په حدیث کې ویلی دی. یا لکه اوس یو نوې فتنه بلم روانه ده چې عام خلک ته کله څه ووایه چې دا لمونځ دا رقم مه کوه، دا عبادت دا رقم مه کوه، دا حکم دا رقم مه کوه، او دا کار نه دی ښه، نو دی به درته وایي مولوي صاحب دا کار خو ما په سعودي کې م لیدلی دی، سعودي والا هم دا رقم کوي. د دې خو دا معنا چې په سعودي کې کم کارونه کېږي هغه به ټوله جایز. د دې خو دا معنا چې د سعودي په حرم کې کم کار کېږي نو هغه ستا د دې کار د کولو دپاره دلیل دی، حالانکه قطعا داسې نه دی. نو ما درته ویل چې فتنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په احادیثو کې دې ته ویل کېږي چې د سړي څه حق ګډوډ سي، او فتنه دې ته ویل کېږي چې سړی حق ته ناحقه وایي او ناحق ته حق وایي. دا فتنه پیغمبر علیه السلام بللي. او فتنه د پیغمبر په حدیثو کې دې ته ویل کېږي چې یو شی د دلیل صلاحیت نه لري د یو ثبوت لپاره، او ته به طور دلیل پیښې. او فتنه دې ته هم ویل کېږي چې سړی د حق د اشتباه په خاطر کله کله د انسان پر دماغ باندې قومیت غالبه سي، کله د انسان پر دې مزاج باندې خپل مفاد او فایده غالبه سي، کله د انسان پر مزاج باندې علاقیت غالبه سي، کله د انسان پر مزاج باندې لسانیت غالبه سي چې دا زما د ژبې دی. نو د هغې په مقابل کې بیا د حق پر شا باندې وغورځي. کله د قومیت غم ورسره وي، بس که پر حق دی که پر ناحقه دی، د قوم دی په صفتو په مدد کې لګیا دی. که پر حق دی که پر ناحقه دی، بس د د علاقې سړی دی، د د مځکې او د وطن سړی دی، بیا دی د هغې په صفت کې لګیا دی چې کوشش یې وسي د هغې کومک و نصرت کړي. که حق و ناحقه دی
چونکې د لسان دی پښتون دی، غم پښتون دی، بس دی نفس د پښتو غم او د پښتونوالي غم اخیستی دی، د هغې په خاطر باندې د هغې مدد او نصرت کوي. نور دې ته نه ګوري چې دا برحق دی که ناحق دی. نو چې یا د قومیت په خاطر، یا د عصبیت په خاطر، یا د لسانیت په خاطر، یا د مفاد په خاطر چې په دې کې زما ګټه د نور که روا ده که ناروا ده، زه د دغه سړي کومک و صفت کوم ځکه زما ګټه په دې کې ده. نو چې د سړي څه حق په لسانیت کې ورک سي، او چې د انسان څه حق په عصبیت کې ورک سي، او چې د انسان څه هغه حق لار هغه د علاقایت او د مفاد په خاطر باندې ورک سي، دې عمل ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فتنه ویلې ده. او د فتنې څخه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام انسانانو ته د حفاظت تلقین ورکړی دی چې تاسو د فتنې څخه ځان ګورئ. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث مبارک راځي چې یوه فتنه دا ده چې د انسانانو په مابین کې قتلونه راشي، زما په امت کې به دا راځي. کله یو مسلمان د بل مسلمان خلاف تور رااخي، یو بل سره قتلوي، او کله یوه ډله د بلې ډلې خلاف تور رااخي، یوه ډله د بلې ډلې خلاف قتل کوي. نه د هغې په مابین کې جهادي مقصد سته، نه په هغې په مابین کې دینی مقصد سته، نه د هغې په مابین کې د حق او د باطل امتیاز او فرق سته. صرف پر یو څه مفاد باندې، پر یو څه منصب باندې، پر یو څه ګټه باندې، پر یو څه عصبیت او قومیت یو د بل خلاف تورې سره چلی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دا چې دا فتنه ده. اذا التقى المسلمان بسيفيهما، چې کله مسلمانان په خپل مابین کې تورې سره وچلی، نو فالقاتل والمقتول کلاهما فی النار. دا د فتنې زمانه دی کې چې کوم څوک قاتل دی هغه هم جهنم ته ځي، کوم څوک مقتول دی هغه هم جهنم ته ځي. چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د فتنې په زمانه کې قاتل او مقتول دواړه په جهنم کې، یو صحابي ورته وایي د الله رسوله قاتل خو ښکاره جرم کړی دی، هغې خو به جهنم ته ځي، قتل یې کړی دی، لیکن مقتول به ولې جهنم ته ځي؟ مقتول څه جرم دی چې د هغې په خاطر جهنم ته ځي؟ نه، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي قاتل خو مجرم دی، هغې خو به جهنم ته ځي، لیکن مقتول مجرم دی په دې خاطر چې هغې هم توره د دې دپاره راخیستې وه چې زه به دی په قتل کوم. هغې د قتل په نیت راوتلی و، هغې د قتل په اراده باندې راوتلی وله، نو هغې ته چونکې د قتل موقع میلاو نه سوله، نو په دې خاطر باندې دی د قتل څخه خلاص. ورنه دی هم په حقیقت کې د قاتل ولو او د قاتل په اراده باندې راوتلی. نو بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه زمانه د فتنو بللې ده چې د مسلمانانو په مابین کې قتلونه سره زیات شي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي ان من ورائکم ایاما، ستاسو مخته یو څه ورځې را روانې دي، یرفع فیه العلم، علم به الله تعالی د مځکې څخه پورته کړي، ویکسر الحرج، په دې انسانانو کې به حرج زیات شي. یو صحابي ورته مل حرج یا رسول الله، ای د الله رسوله حرج څه شی دی؟ پیغمبر علیه السلام ورته القتل، په دې امت کې په انسانیت کې به قتل زیات شي. نو هغې کې اول قید پیغمبر علیه السلام دا ویلی دی چې علم به پورته شي د مځکې څخه. د دې د معنا چې علم د هدایت ذریعه او سبب دی، او الله تعالی به د دې مځکې څخه هدایت پورته کړي. او علم څنګه ختمیږي؟ ان الله لا يقبض العلم انتزاعا، علم داسې نه دی چې د انسانانو د سینو څخه کار شي، ولكن يرفعه بقبض ينتزعه بقبض العلماء، چې کوم حقانی علما دي، حق علما دي، لوی علما دي، دا غي سره کامل علم ور سره دي، غیب الله تعالی ورځ در بل د مځکې سره رخصتي. د دې د معنا چې علما به کم سي، او چې علما کم سي د انسانانو په مابین کې به قتلونه سره زیات سي، او په هغې معاشره کې به انسان د یو مچر د یو غماش قدر نه لري، لکه غماش چې سړی په اسانه باندې قتلوي، هغې انسان به الله تعالی انسان به بل انسان داسې په اسانه قتلوي. حالانکه قتل عظیم جرم دی. د قیامت په میدان کې د ټولو څه مخکینۍ مقدمه د الله تعالی حضور ته د قاتل او د مقتول پیشیش، او مقتول به را روان په دې شکل چې په دې چپه لاس باندې به د خپل سر راخستی، او پر راسته لاس به د قاتل در دې ګریوان نیولی، او د الله تعالی حضور ته به پیش کې، عرش ته به پیش کې، چې الله تعالی پر عرش باندې ناست دی، او یا الله ته د دې ظالم څه پوښتنه وکړه چې زه پر څه باندې قتل کړم. الله تعالی ورته ته آرام او بېغمه زندگی تیره کړه، وایي زما دې په خپل عزت و جلال قسمي که نن ټوله کائنات ټوله انسانیت ستا پر قتل راجمع شوی وای، ما به ټوله انسانیت جهنم ته غورځولی وای، دا ظالم به څنګه جهنم ته نه غورځوي؟
نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي په تاسو کې به حرج زیات سي او صحابي ورته حرج چی شي دی پیغمبر علیه السلام ورته په تاسو کې به قتلونه زیات سي ورته لا يدري القاتل فيما قتل قاتل به په دې باندې نه پوهېږي چې پر څه باندې قتل ولي کوم ولل مقتول فيما قتل د مقتول قریبان به بیا په دې نه پوهېږي چې زموږ هغې پر څه باندې قتل کوي که صحابي ورته وایي وکیف یکون ذلک دا به څنګه کېږي پیغمبر علیه السلام ورته یکسر الحرج حرج به زیات سي او ډېر ځله به داسې مسلام جوړي چې القاتل والمقتول کلاهما فی النار قاتل و مقتول به دواړه جهنمیان په مخکینی زمانو کې چې به کله کله قتل کېدی نو زه دا منم چې قاتل خو به نه معلومېدی چې چا قتل کړی دی لیکن د قتل سبب به معلوم یا دا سړی پر پیسو باندې قتل کړی دی یا دا سړی په دشمنی باندې د خپل انتقام او د بدلی اخستلو د پاره قتل کړی دی یا دا سړی پر یو جماعتي اختلاف او پر بل خبره باندې قتل کړی دی یا دا سړی پر یو قومي عصبیت او پر دی باندې قتل کړی دی نو ما درته قاتل خو به نه معلومېدی لیکن دا مقتول هغه وجه د قتل به انسانانو ته معلومه وله هغه خپلو قریبانو ته دا ور معلوم و چې زموږ سړی پر دی باندې قتل سو لیکن اوس دا درته وایم چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خدای قسم هغه جمله داسې ښکاره ده لکه پیغمبر علیه السلام چې د حالات په سترګو باندې لیدلي تاسو لیدلي په دې غټو ښارو کې کله دا پیښیږي د موټر چارج کړی دی د سکوټر چارج کړی دی او ټوله بم دی او چې کله یو څوک رش جوړ سول د دا بم سره پټاو او په دې کې د دنیا انسانان اوس یو سړی پر لاره باندې روان دی پر هغې باندې بم پټاوس اوس کم ظالم چې دا عمل کوي هغې ته هم دا نور معلومېږي چې دغه مسافر ما پر څه باندې قتل کوي او سبا چې کله قریبان د دې مسافر راسي هغې ته هم دا نور معلومېږي چې دا زموږ هغې اوس کم جرم کړی چې دا پر چیش قتل سو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دې امت کې به داسې قتلونه راځي لا یدري القاتل فیما قتل قاتل به په دې نه پوهېږي چې زه ما قتل پر څه باندې وکړی او مقتول به په دې باندې نه کېږي پوهېږي چې زما قریب پر څه باندې قتل سو د مقتول قریبان به پر دې نه پوهېږي چې زموږ دا قریب پر څه باندې قتل سو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې خبرو نشاندهي او د دې علاماتو بیانول دا 1400 کاله مخکې کړي دي او پیغمبر علیه السلام په داسې شکل بیانوي ما درته ویل لکه هغې چې هغه د نبوت په نگاه و نظر باندې د حالات ټوله لیدلي یو حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي اذا دعیت کظائم وابنیتها رؤوس الجبال فازف الامر اوس د دې حدیث په ترجمه باندې مخکې خلک نه پوهېدل او ډېر ځله محدثین په دې کې ډېر حیران پاتو لیکن د هغې معنا اوس د دې خلکو مخ ته بالکل ښکاره راغله پیغمبر دا حدیث ترجمه دا ده پیغمبر علیه السلام وایي اذا دعیت کظائم چې کله د مکې نس ځله څیرې سي او د مکې په نس کې نهرونه او ولي ووځي وساوه ابنیتها رؤوس الجبال مکه مکرمه مکمله د غرونو په مابین کې د ډېر غټ غرونه دي او د مکې مکرمې تعمیرات او بناګانې د هغې سرونه د غرو سره برابر سي که چیرې حالات دې ځای ته ورسېدل نو په دې پوه سه قد ازف الامر په دې وخت کې فتنې راورسېدې دغه زمانه د فتنو ده ما درته 1400 کاله مخکې پیغمبر علیه السلام اوله جمله دا ویلې ده چې د مکې نس ځله څیرې سي او د مکې په نس کې نهرونه ووځي لیکن محدثین به په دې باندې حیرانو چې د مکې خو ټوله مځکه ډبرې ده او د مکې ټوله مځکه وچه ده او په هغې کې یو غړپ اوبه نه پیدا کېږي د هغې نس ځله څیرېدل او په هغې کې نهرونه وتل په دې به څه مطلب نو ډېر ځله به بعضو محدثینو چې د حدیث تشریح کوله هغې به پر هغه ځای باندې دا توجیه کوله چې یاره اوس په موجوده دور کې مکه ډېره وچه مځکه ده او ډېره غرنۍ سیمه ده په دې کې اوبه نسته کیدی سي الله تعالی وروسته پر مکه باندې شینګښتیا راولي ډېر بارانونه راولي ډېرې اوبه راولي او د مکې در نس لاندې نیرونه ووسي بس د هغې غریبانو سره بله ترجمه د دې نه وه لیکن اوس چې تاسو وله ورسئ د هر سړي په دې سر خلاصېږي چې د مکې در نس کم سرنګان وتلي دي چې هغه د نهرو په شان چې د هغې لاندې باقاعده د موټرانو اډې دي او په هغې کې باقاعده د موټرانو
سړکان دي او پای کې کم سورنګان دي او پای کې کم حالات رسیدلي دي. په خدای قسم سړی چې هغه ته وګوري او د پیغمبر علی السلام احادیث ته وګوري سړی به دا وایي چې پیغمبر علی السلام دغه حالات په سترګو لیدلي دي چې د مکې نس به داسې ځله څیریږي. نو ما درته ویل پیغمبر علیه السلام د دې پیشنګویي ډېره مخکې کړې ده. او وساوه رؤوس ابنیتهم الجبال. اوس دې کې مخکې د سړي سر نه خلاصېدی چې یاره پیغمبر علیه السلام وایي چې د دې بناګانې به دومره پورته سي چې د دې جګو غرو سره به د دې سرونه برابر وي. لیکن نن چې تاسو د مکې مکرمې کم بلډنګان دي او د مکې مکرمې کم ټاوران دي او د مکې مکرمې کم تعمیرونه دي چې هغې وګورئ د هغې سرونه د ټولو غرو څخه جګ دي. د پیغمبر علیه السلام وایي چې پر تاسو دغه زمانه راورسېدله فقد اضف الامر، پر تاسو د فتنې زمانه راورسېده. او د هغې فتنې نشاندهي نن دا ده چې هغه مکه مکرمه ده د تعمیر په لحاظ، د فراخۍ په لحاظ، د وسعت په لحاظ، د وسایلو په لحاظ در هر وخت آباده. لیکن چې د کوم مقصد دپاره مکه مکرمه د عبادت دپاره جوړه سوې ده در ټولو زیات پر هغې باندې کنټرول. که ته لمانځله ورځې د دې به یار مخکې اجازه اخلې، اول خو ورتللی نه سې او که چیرې بیا ته ورځې نو د هغې به باقاعده تا ته د یو لمانځه اجازه درکول کېږي. هغې به هم کله درکول کېږي او کله به نه درکول کېږي. لیکن د تعمیر په لحاظ، د عمارت په لحاظ، د آبادی په لحاظ، د توسعې په لحاظ، د وسایلو په لحاظ مکه مکرمه در هر وخت ډېره آباده ده. لیکن د عبادت په لحاظ، د فتنو په لحاظ در هر وخت ډېره زیاته کوي. ځکه پیغمبر علیه السلام وایي دا زمانه بیا د فتنو را رسیږي او په دا زمانه کې به فتنې. نو د فتنو په دور کې پیغمبر علیه السلام وایي سړی به څه کوي. ډېرې فتنې پیغمبر علیه السلام نورې هم پیش کړي دي. که چیرې وخت پر روانه جمعه کې به د هغو مذاکره کوو. خو صرف پیغمبر علیه السلام د دې فتنو په دور کې یو خبره کوي. که چیرې د دې فتنو څخه سړی ځان محفوظه کوي، د خپلې ورځې او د شپې د ټولو حالاتو جایزه دې واخلي چې د ورځې زما څه څومره ګناهونه کېږي او د شپې زما څه څومره ګناهونه کېږي. هغې د ورځې او د شپې د ګناهونو څه توبه کښل او د ورځې او د شپې په حالاتو کې د الله تعالی حضور ته استغفار پیښول، د الله تعالی څخه بخښنه غوښتل او د خپلو دعاګانو معمول دا جوړول او همیشه د لمانځه څخه وروسته دا دعا غوښتل: اللهم انا نعوذ بک من الفتن ما ظهر منها وما بطن. یا الله چې څومره ظاهري او باطني فتنې پر دې مځکه را روان دي، ما ته زما بچانو او زما عیال ته د هغې څخه پناه راکړه. او چې کوم مجلسونه په فتنه کې مبتلا دي هغه د غیبت مراکز جوړ شوي دي، او چې کوم ښارونه په فتنه کې مبتلا دي هغه د بې حیایي مراکز جوړ شوي دي، او چې کم محفلونه هغې د ګناه یو کم تجارت د ګناه ځای جوړ شوی دی، او کم کاروبار د ګناه او د رشوتو د خیانتو د دوکې څخه هغې ډک شوی دی، د هغې څخه خپل ځان کتل او په دې باره کې لاوبالي نه کول. او د لاوبالۍ نتیجه ډېره ګرانه ده. لکه پیغمبر علیه السلام وایي چې سړی د فتنې متعلق لاوبالي وکړي، دغسې آزاد په دې فتنو کې روانې نو بیا به داسې زمانه هم ورباندې راورسېږي چې سهار به غریب مومني او د فتنو په شپو کې به ماښام کور ته چې راځي کافر به ایمان به نه وي ورسره، او ماښام به مومني لیکن شپه به په فتنو کې ورباندې تېره ځي، سهار چې راکښېني د ایمان ذره به ورکې نه وي. بیا خو پیغمبر علیه السلام وایي یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا. سهار به مومني ماښام به کافر سوی، او ماښام به مومني سهار به کافر سوی. نو ځکه دې کې د خپل ځان دپاره، د خپلو بچانو دپاره د حفاظت دعا غوښتل، او چې څومره ګناهونه د انسان څه سوي هغې شمارل، هغې خپل ذهن کې حاضرول او د هغې متعلق د الله تعالی څخه مغفرت او بخښنه غوښتل. او چې کوم ماحول او محفل د ګناهونو جوړ دی، که هغه د مجلس په شکل دی، که هغه د بازار په شکل دی، که هغه د تجارت په شکل دی، که هغه د کاروبار په شکل دی، چې کوم عمل د ګناهونو مجموعه جوړه سوې ده، در خپله وسه پورې د هغې څخه د خپل ځان محفوظه کول. نو دا پیغمبر علیه السلام د فتنې څخه د حفاظت یو طریقه بیان کړې ده. الله تعالی دې زموږ او ستاسو حفاظت د فتنو څخه وکړي. الله دې دا څو خبرې قبول کړي واخلي.